Welcome to Marwat Village Food and Life. Charangai tool shayo inshallah shishabayo daw goro mushkhoravaliyu Abbottabad ta. Aw daw srawanyu Shimla Hills ta. Welcome to Shimla Hills too. Sha daw goro zata jono video or sara me akhisti jan sara loshi kaudi uto goro halak pakpalo mazudi tol azo badalta cooking kom. Channel ta. Bas chabako. یو کار مشوري د وسپیاکو دا مزدار موسم سبامل بران وسه دا سکشلی صفا شیان دی دور ډیر برانی دلتا شه مزدار موسم دا خو زه ګورم جای غواړم چیرته به زه کوکینګ کوم چیرته به پخوم زه ګورم ما ویله چې ویډیو ته جوړه کړم تاسو نه به زه ویره یم ډېر ټایم اوس ویډیو مې نه ده اپلوډ کړی خو چې ځان ترې یاد کړم شا زه ګورم چې چیرته جای خوښ کو داسې له هلک نسته 4:30 بجې دي دالې به بیا راشي ما ویل اول زه زر کوکینګ وکړو شا زه به نن پخوم چې شاید تاسو ته پته ده ښه زبردست یو ډش چې مازدیګر مزدار لګي هغه جای وینو زه داسې ته ګورم که دلته مې جای مزدار مینده کړو بیا هلته پخوم هغه پاس جای ده بینچونه دي هغه ته ورځم ګورو چک کوئ دا وګوره رانه ویوشه مزداره ده خو دلته لمر ده او بیا به چې کوکینګ کوو نو لمر داسې سخت شنی نه ابټاباد لمر ده خوږ لمر ده داسې موسم ده لکه بهار موږ پلچي دا وګوره دوره لرې لاندې ژوره لار ده دلته خو که څوک ورواچېدل ډېر کوچلی جای ده مزدار خو خلکو داسې ګڼ کړی غوندې ده که عوض ماوض پې چچوي دا ښه خبر نه ده دا جای مې یو خوښ څه دلته کوو کوکینګ زه نن شی پخوم تاسو ته مزدار زبردست حلوا اچای خو نوې طریقې سره نوې حلوا زبردست ده دا وګورو دوړو کښلی ویو ده کښلي کورونه دلته یو کور الله ماته راکړی یو تاسو ته وایو آمین دا شیان مې چیښلل ورسره مو ګیس راوړه یا دا برتنې لوشي موشي مو خلکو نه وغوښتل دوړه مو مینده کړل مسافر یو خو بهرحال بس دلته به چوټیانې ترې 3 میاشتې چوټیانې ماورونه خوندونه به اخلي دا وګورو هغه کور داسې کښلی ده مزدار داسې کور خو دی چې موږ لکې خو داسې لرې ده شا دا وګورو مزدار بوټي او اوس زه شروع کوم کوکینګ دلته ته پخوم بسم الله ته وایم دا مې وکړه تیاری اول به پخوو موږ به نن ګوړې والا حلوا پخوو ګوړې حلوا او رچو به کونجلې اول مې اوبه راچوړې اوس ګوړه ځکه چې دا ګوړه کلکه ده نه ولې کېږي اوبو چې بیا ولې کوو داسې مزدار ګوړه ټوله ولېسله کریړای جوړ سه کریړای تاسو پیژندو چې څوک یې پیژندي هغه شو دا مې وراچول آین اوس چې دا کله مکسي بیا به وراچو سوجي بس دی به سوجي پخوو هغسې به بیا نورې حلوې طریقې باندې پخوو دوره خوند کې دلته خو کوکینګ چې زه وایم چې دلته خو زه شو چینل چلوای څه خو بس ما خو یوې هفتې جوړې ده یوه وه که 15 دن مو کړی پسې شا داسې مزداره دا مې لاندې جوړه کړه ځکه چې پاس ډېره روبه نسل اخکې دی اته وای داسې حلوا خو به داسې پخوئ لږکې غوړي کم دي لږ غوړي نوره ورچوم ما ته کم ښکاري اوس به ورچوو کونجلې دا سپینې کونجلې دا مې وراچولې اوس به بیا نوره پخوو ښه مزداره ډېرې کونجلې مو وراچو چې ښه مزداره لګي بیا به پخوو چای دا وګورو داسې مزداره سله کښلې چې ښه سرکې بس حلوا سله تیاره اوس په چای پرېږدم دا وګورو خو ما لمونځ نه ده کړی زه جبې لمونځ ته دا حلوا ښه مزداره تیاره سله بهترینه دلته مې تیاره کړه ماشاءالله ما ته جي ټول کریډټ شه تاسو خو به بیا ویډیو چې چوایو پته نسته د ګیس پټوو چې دا چیرنده برتنې دي چیرنې دي دې ته نه ګورو چې ما په هغه چې شای کړل
बस ख्वाही चे हीरे की पहचान जौहरी को है या जौहरी को होती है ओए वो उस पाई चे दाच शायदी शाम जल मंजत ला राना शलवान दे जाय नस्ता चिवे कंपास खलकती शूरी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ज़खो पर्दा कौं बुस कौं दाल तल मंज माज़दिगर चिना वक्त नसी अच्छाई बपो उखुटी जित्रा अद्दा शात अदा खाई चिदे तनवर वाची जुतोबा दाव गुरु नमज मेरे बुक राना आवाज दा चाय खुटेजी खुदा हलवे तो गुरुदा नीम बात दा मुश्किल वालो वक्त खड़लेरा चाय लांदा बखाई बने मक्शी खोड़ा शादा सिक्सला विउदा दा में चाय वरवाई चलो उस पनी मदे सरा खरूजो को बचाए हलवे चाय गिरदा खड़ा तुरक्शले दे चुरी चुरी अब कंजलो सारा बड़े वाला जबरदस्त लगी माशाल्लाह दा जाय दाल तप कुकिंग ताज़ा दरम शईना मज़ेदार वीडियो में जोड़ा था कना क्रेडिट रखो कने रखो शादा गुरुदा में दा सिक्सला शाय सफा करल जबरदस्त जकाचे जवाए चे पल ही से वाल कार्ब मुझ को पाकिस्तान से दा वरी बजज सरा खराब करे अल ढेर ज़्यादा अल्लाह मलसा अल्लाह शोरई अतासु त रिक्वेस्ट चे चीरता दा से बेजाय गन माचो पले ही से कार चढ़ाई कई बलची चौक चकई ओ कि जी अल्लाह हाफिज़ जज़ाकल्लाह।